سلامونه اونې کې هلي لرو بر افغانانو پښتنو خويند ورونو د خواکیا قسمه چې لګولې دا د پاکستان وزیر خارجه شاه محمود قریشی نومېږي د په یو اردو کې یو بیان ورکړی دی هغه هم دروانې ګورم خو خبره د سره ځکه د هغه دا کوم چې زموږ ولس په اردو یا په پنجابۍ نه پوهېږي ځکه زموږ دوسو دښمن سره مخه ده چې یا به اردو زده کوي یا به وروره پنجابي زده کوي په خبره بیا سر خلاصېږي نو غواړم چې د ده خبرې دروانې وارم هغه هم ترجمه کړم څه موده مخکې زموږ استاسي امرالله صالح صاحب او حمدالله محب صاحب د پاکستان په خلاف باندې څه بیان ورکړی و او د هغې بیان وروسته پاکستان داسې دی چې ورور همداسې خوځېږي چې ولې دا بیان ورکړی یعنی تاسې ما ته ووایه افغانان ورونو چې زما په وطن کې سل یو نیم سل دوه سوه کسان روزانه د پاکستان د لاسه مړه کېږي شهیدانېږي زما مکتب زما اسکول زما شپهخانه بمونه را ته رالېږي یعنی هغه خیر دی خو که زه یو بیان د پاکستان په خلاف ورکوم دې له دومره قار ورځي دا یعنی عجیبه انصاف دی نو افغانان ورونو اول د ویډیو وګورئ او بیا د سره خبرې کوم دا ویډیو مخکې شیر کړئ او زما دا پیج هم شیر کړئ ځکه دا زما نوی پیج دی بل پیج زما بند شوی دی تقریبا د میانځه تللی نو مهرباني به وي دا ویډیو ورته وګورئ افغانستان کې امن اور استحکام کے لیے جناب والا میرا آج ایک اس عوام کے فلور سے سوال ہے اور یہ سوال میں افغانستان کے صدر اشرف غنی سے کر رہا ہوں ایک طرف آپ پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں ایک طرف آپ پاکستان کی مدد طلب کرتے ہیں اور دوسری طرف آپ کے کارندے پاکستان پر تہمتیں لگاتے ہیں اور پاکستان کے اداروں پر نکتہ چینی کرتے ہیں خدا را فیصلہ کیجئے آپ چاہتے کیا ہیں ہم امن چاہتے ہیں ہم دوستی چاہتے ہیں ہم استحکام چاہتے ہیں ہم ریجنل کنیکٹیویٹی چاہتے ہیں ہم اکنامک کوآپریشن چاہتے ہیں ہم بائیلیٹرل ٹریڈ چاہتے ہیں ہم جیو پالیٹکس سے جیو اکنامکس کی طرف فوکس شفٹ کرنا چاہتے ہیں آپ کیا چاہتے ہیں میک اپ یور مائنڈز میک اپ یور مائنڈز آئی ایم سینگ دس ہم کہتا افغانان برونو دے پا دے خپلو اول خود دے دمرا غلط الفاظ استعمالی چی دے دے یو ملک دا غدے دا وزیر خارجہ دے دا پاکستان زنه غواړم چې د په خلاف هغه الفاظ استعمال کوم کوم الفاظ چې د حمدالله محب صاحب ته او امرالله صالح صاحب ته استعمال کړي خو دومره به درته یم چې دا وزیر خارجه چې د پاکستان دا زیارتونو والا دی د کاروبار چې دی د زیارتونو نه پیسې راغونډول دي او دا د ورور هم دا کاروبار کوي او دغه دین دا راغلی دلته سې مهربانه پاکستان وزیر خارجه کړي اوس یوازې دا زموږ غوښتنه نه ده او شاه محمود قریشی دا د ټولې دنیا غوښتنه ده تاسې نه چې دهشتګردي پرېږدئ د انسانیت په لاره روان شئ دغه مدرسې چې تاسې جوړې کړې د دین د قرآن د حدیث د فقه دغه شان درسونه پکې ووئ ما پکې بمونو ته خلک ټریننګ کوئ او زموږ خبرې دروغ نه دي موږ دا ویو چې ګوره دا دهشتګردۍ هډې او دا دهشتګر تاسې د 1915 نه ټریننګ کوئ یعنی نن نه تقریبا اووه څلوېښت کاله مخکېنۍ خبره ده دا زما خبره نه ده دا ورشئ د کرنل امام کتاب وګورئ او د کرنل امام انټرویو اوري هغه وایي چې په 1914 کې موږ خلک ټریننګ کول افغانستان ته ملېږل او هغې د خپلې خولې اقرار دا دی چې ما تقریبا 90,000 دهشتګر ټریننګ کړي ما افغانستان ته لېږلي دا زما خبره نه ده نو موږ تاسې ته ویو چې او پاکستانه نور سم شه نو ټوله دنیا کې ستا عزت ختم دی ټوله دنیا کې تا په دې خلک پیژنې چې ته یو دهشتګر هیواد دی په ټوله دنیا کې تا ستا په پاوې میدان باندې چې ته کوزېږي ستا 1500 ځل تلاشي اخیستل کېږي چې بمې ځان پورې نه وي تړلې نور تا ته کم عزت پاتې دی او شاه محمود قریشی چې ته نن دومره تا له قار درځي چې ته په یو بیان باندې دومره عکس العمل ښیې روزانه زما په وطن کې په سلهاو خلک شهیدانېږي زما مکتب ته ورانې زما شپهخانه ته ورانې زما سړک ته ورانې زما پل ته ورانې زما ملي شتمنۍ ته سېزي تاسې ټول په دې ونې پوهېږي په دې خبره وانې ټولو خلکو سر خلاص دی په دې ونې نو تا ته دومره تکلیف زما د حکومت په یو بیان باندې درځي او چې ما روزانه وژنې تباکۍ مې هغې باندې ستاسې مهربانۍ هېڅ پروا نشته لري ته نن د یو جعلي همدردي فلسطین سره ښیې نور خو ته هغه منافقه یاستئ چې تاسې په 1911 کې د فلسطین په خلاف باندې د اسرائیلو سره یو ځای شوی په فلسطینیانو باندې بمباریانې وکړه راکټونه پې وورول په 1911 کې ورشئ دا ګوګل سرچ کړئ د جیو پروګرام وګورئ د حمید مر چې د ضیاء الحق په مشرۍ کې تاسې دا کار کړی خو تاسې خو ټول شیونه جالي دي
دا دا کوم همدردی چې تاسو کشمیر سره خو دا هم جالی و دا فلسطین سره چې خو دا هم جالی ده من وجنی ولی من مسلمانان نه یو من به یو بیان نو نو چتو من تاسو نه دا غوښتنه ده چې نور د دهشتګردۍ دا پکټرین بند کړئ تاسو کاروبار چې دی په دهشتګردۍ کې دی ټوله دنیا دروانه پوی ده ټوله دنیا اوس په دې په دې په دې قانې ده او په دې باندې داغې اثر خلاص دی چې د پاکستان نور هیڅ کاروبار نشته صرف دهشتګرد ټریننګ کوي او افغانستان ته لګي زمونږ خویندې میندې زمونږ ماشومان په شهیدانوي نو دا دغه د خبرې وي افغانان ورونو چې دی یو برداشت نه لرلو تاسو هم هغه ترجمه کې شاه محمود قریشي وایي چې د افغانستان حکومت که موږ نه کومه غواړي بیانونه دې نه ورکوي یعنې که تاسې ته مونږ بمونه درلیږو که تاسې مونږ وژنو کار څه درسره کوو خیر دی خو تاسې به یو بیان نه ورکوئ او خیر دی که مونږ هر څه کوو تاسې سره تباه کوم بچیان هم د ماشو د اسکول وژنو هر شی درسره کوو خیر دی خو تاسې یو بیان برداشت نه لري افغانان ورونو دا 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 خو د انصاف دی نو دغه ویډیو شیر کړئ الله دې وکړي چې زموږ افغانانو په دې سر خلاص شوي چې اصلي دښمن زموږ څوک دی او کوم ځینه موږ له خلک ټریننګ کوي او کوم ځینه رالیږي او د دې جنګ اصلي جړله کوم ځي کې ده الله دې وکړي چې ټول افغانان په دې